Isladi kaya sa dagod sa kasudilak na kumadaw, dangal. Ay! We maduna wad kuti pepte duna gata na le jura kari razali manu da se kare. Kaka sa lkada ta dalani na jura ino pakpala kuda sa rasar stargista. Kam se kam da de ladu kusukum la khyal sa ate. Abu sadgan wewi jumat tanka aw lala gata ka. Siyo musalman ta pira hat milawigi taklif na. Kusaba ke kam kam ba piyeno khudeta mele tobay. Hey! Zip zip lugi tor de, da butki chikari, da zamad da da kur de, da kare. شاپلی را نو تختو بس شاپلی پکارو گئی داجی شاید خوللی یا و مخالی شاپل نو سودا و پکی خا داجی دا قصه خو ما دا دیر درنخ کاری چی سودا پکی وا دا خو رپورٹ کول پکار دی حکومت تا وینا کول پکار دی شاید خوللی یا و متا دا تو جسان قانون دان دل کا غل دل تخت و سدوی نی ساقد مخامخ کادی من دی وی د سادا ګوند ګریبلا نشو وتل داجی دا ځان زیا د ساتا داجی یو کینوی یو مانټی او یو نارنج دا نه نارنج نه کینوی نه مانټا دا مستر نارنج دا والی داجی دا ځان ځکی دا خو دې بخیر سد خو دې یا وی خو دې سې چې داجی څه پسې ما او ته پسې سنی لا لا سودا او تختو دا بس پسې په موټر سایکل ځم نو دا د موټر سایکل کم دی دا دې کله ګورو اوسه یخت نشتر دیگی دقا بگه نشتر اصلا او دوی ما بلینا تو خیر دادا بیشتر روم نشتر دیگی یا چاو کنی رکتا اون داجی ورده یا چاو کنی تا اون کنی رو تا ستا سا بکنه شد خواله دیا Ma Lugano, musalmana da una gran nata privata. Vem da cor me camalada, te dai ad o dai ad. Ma mi sapa che i musalmani non dai ad rasa pi. Kimi! Gade rana bacio. Gara, dai ad sata. Zeta ne pridma. Zamanga bazirgan voi. وی جی د غنیم د دانې مړې په خېټه کې آرام پراتی نو یې سلوي خو دې په مونږ نه کیږي او دا کومه سودا چې زما په لاره وړه او تا ته ته ولیدا زه د نه دا نه لمه او صرف دومره د تویان دومره چې نستا سلوي خو دې مونږ کیږي او ګدارې کور ته وړه د کور د خلکو نیم سلوي خو دې مونږ نه کیږي غل اغلام وکوا او رګه زر پسې به درځم په ایمان کړل اغلاړ شي مسلمان ہم بے خورا پس مینٹل راوی کہتا زمانی اخبی ہوا سا پیٹرول نظر ختم پیٹرول ختم شو اے اے جیوال وزی مرگ شکنا اے دا یاد ساتا چینے دی پری دما غلا اے چی لس خم پیلی دا لالوڑا کی او یو دانا پکی آرام راشی لس وانا دی آرام شوی
خو نه دی پرېږدم په ایمان کره نه لاړ شي داسې به د دې کلي نه ورکوم غله لکه د خیبر پښتونخوا غله چې 310 ګړی ورک شوی دی اورېږه ګاډر پسې سینجۍ تړم د چاره قصته مسلمانا ویم ساده که مساده گلا ویم مدیوگان دیده پان دوستو بو کنا سر سری سر خونه دی ویم در شریده مچه سر آسه پسی لگیده لی وای زری زری دیکرم خلا پا ایمان کنی پریده ما ساده کلده چی ساده گل با ما پریدی در چال خستا ساده گل تا در آغلی ساده گل ترا دیر پا مشکل برا زن خلاسی که تا ما گیر کری نړګری ماتوم ها هررا ها زمنګ له تا یو سره تختې درې دې ها مړک دی ولې څم انسان دې ها او هغه خدای نورې دې وا وې مسینګه شکل صورت دې مسلمان ها بس سره دې او غوګونه به زینې قتی دې او شپې مند ها وا ما خو نه دې نه دې او دا چې تختې دې دې ها دا دې مسلمان دس سړی سره خونه دی خو یو کیلو الوګان دی کنه مسلمان د 200 دی واپس ځان له پټرولو زیدل چشم ټو دا کارونه مکوا دا کارونه مکوا ګری دی کړی نه مری دسی رقم دسی لکه خیبر پښتونخوا نه جی 310 غلی ورک شوی د چا د قستا ګلاغ لې کدا الوګان دی که سونه دا کدا د روپۍ دی کدا کروڑو نه دی خورم رامي مې زاجه ما دا خو زما د خپل غونچا ګل کا کا دی دا خو خدا نه دا غونچا ګل کا کستا تر دی ها وا وا زستر تر زوی ما د خپل رور نه د خپل مور نه د خپل بلار نه جغلا کې اغم پتا منی ارام له چشمه ټو چې نو مې ارامي کنا او پتا منی کله علیګ اجازه په غواړي دا سړي سړي سر نه دی دا لګانی خو کار دی غلط کړي بیخی دی غلط کړي چشمه ټو زه چې کله پینډۍ ته تلم پینډۍ ته ما ته پلار د یو خبره کړی دا چې بچی کارونه دو دی خلو می یو دی غلا آرام او لال کدو انډی غلا دی وکړه نم غلا دا او کدو کروڑونو روپو غلا دی وکړه هم غلا دا پوهېږې چشمه ټو دا په ذهن کې واچې وخه مو مسلمان دی خو بس بریدی نه خواشم ساده گل راشه یو گوتا واسه ده کومه وای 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 ساده گل وری سی جلده وای بس نمی دل لاغ مسلمان دی بای عده لاؤجا وای پڑه دی دل لاله بس زه مسلمان ایم الحمدلله سه کابیر نیم اپا مسلمانانو که بیا پختو نیم انشاءالله چی پڑه دی دل لاله وای مطار وری گتر دل لاله اوبر اڑم خواه اوبر اکا مسلمانا تاسو په تنه شو خلاصې دې تختا اخي چې شمرټې څه شو الوګانې ویوړو چې هغه خستا نو خدای زالي ما ما خو یې باندې نه بچو لري او په مې نه راوړې او تا به ما سره دوه وکړه دوه کړه ګبا وس به راځي له ځواب ورکو زمړه خو یې وري په ګوتو راکی په یوه ځای نه پوزه نه ورسو ما د موږ د کور نه کل تر ته دا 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 ما ما دې له وړو وړو مل پړې سي چر شو او تعالی نه بیغ له وکړه به دې دوکا کړه په ځویر کې په نبړې سره ته دا چې ویلو سړې وړې سا او هغه برانه لاله معلومه کی دا چې په چا به اتبار نه کړه خو واخله پنګ شش مارټو بیا به خدای به ګوتو راکی دا بیا رسولو په جوړه کړی دا
اسلمیا طبیعت به ګډوډ دی ممی ټنګوا نه ما بل ودم ستاد لاس چې کم دی د پولیس والا بوتل او نو اخر دا ولی دا چل ما سکرو چې په وخت نه نه توتله مو وستا نو تاسو خو ما ساده کړی وا ملی زر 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 ګلو پم دک ملی باندې مم سکار نو خو اخر دا ما را بیزتی پس وشوا نو سم ستاسو مطلب دی زمان مطلب دا به کنه مخه تا درګه پم پولیس هم بوتلم توتله مې مخوړه رور دم لاله وو منم دی پېمن را پنج جا رور دی نور دا به مکران چنن خود نه پردم ساده لاس خلاص او تیره تیره اجازه خسته ها او ما زغه به نه وټکه لکوس را باندې بیا بدماشی کې ها دسی نن دې نه ما کوم دا کلمې ده نه رو باز کلمې خبرې ته کو کیلا نن را ته باندې مکوا پری خودل دې نشتا او من وانا آیا مې په مستمیا زته نو سو او دې دې دایله ته وای مستمیا زه یو کړداري وای آی وای دجی وای ډیر بدو کړسبا ډیر بدو کو وای دجی وای دجی بابا مسلمان نشتا جو بابا شتوالي يا بابا لا اوکنه اوکنه تا وکول دي ها کول دي بس زی په چاګو اله ما او نه پرې ده ما او ته بوتې مې مسلمانه نو په چا کوي څنګه والي یا لا ما ودا غړې وړې خبرې وکړي نو هم د خپل خلوم قلاد هم بلاد مسلمانه وهم چې خوې نو خلک پدي خوې او چې بد پېوې نو خلک پدي بد وې ها نو وڅ کو وې چکو وال وال گداجی سجل ولی والگی ما مشد خللی یا یو خود کال دوس گالم نشتا او بل خوبونه وینه اغم بدنه ورجا چی تایی ا ا